السلام علیکم، زه یم صبر خان او نننی ټاپک دی زمونږ spectrophotometry. د spectrophotometry به اول نمبر مونږ ډیفینیشن لره شو چې دا سیسیز دی زمونږ سره. نو د تکنیک which is used to measure the optical density of the suspension material is called spectrophotometry. یو سبسټنس به مونږ راواخلو، د هغه به چې کوم دی مونږ سسپنشن جوړ کو او د هغه سسپنشن مطلب یو سولوشن به جوړ کو او د هغه چې کله بیا مونږ optical density میجرمنټ وکړو نو دې ته بیا مونږ څه وایو spectrophotometry ورته وایو. نو اوس به تاسو وایئ چې optical density څه ته وایي. نو را به شو مونږ optical density له چې optical density څه ته وایي نو هغه مونږ د اوډي نه ظاهرو optical density. د optical density به مونږ یو درې ډیفینیشن چې کوم دی دلته وکړو. اولنی نمبر راځي زمونږ سره change in the percentage transmission of light. لایټ راغی زمونږ سره incident light راغی، دې ځای کې ورته سسپنشن مټیریل چې کوم دی پروت دی، یو سولوشن په هغه کې زمونږ سره مټیریلز پراته دي او د ده نه بیا لایټ زمونږ سره پاس شو. نو د کې څومره چینج راغی، د مټیریل ته څومره ابزاب کو او څومره چې کوم دی پرېښودو مخکې، نو دې ته مونږ څه وایو، دې ته مونږ وایو optical density. یا دویم نمبر ډیفینیشن لکه مونږ راشو، the ratio of the light falling upon the material to the light transmitted through the material. لایټ راغی زمونږ سره انسیډنٹ لایټ او زمونږ سره چې کوم دی کوم لایټ لاړو، د دې دواړو ریشو کم لایټ چې راغی هغه ډیوایډډ بای کم لایټ چې تی پاس شو هغه. لکه دا ایکویشن چې کوم دی مونږ داسې لیکلی شو، انټنسټي اف انسیډنٹ لایټ ډیوایډډ بای انټنسټي اف ټرانسمیټډ لایټ. نو د دې نه چې کوم دی مونږ سره کوم ویلیو راشي هغه به د هغه سسپنشن مټیریل څه وي، بیا optical density به وي. دریم نمبر ډیفینیشن لکه مونږ راشو، نو د ability of a substance to resist to light. زمونږ سره یو سبسټنس دی دلته، یو سولوشن دی، د ده څومره ایبیلیټي ده چې دا زمونږ سره څومره لایټ ته څومره رزسټنس شو کوي، مطلب ډیر لایټ دا ابزاب کوي او که لږ لایټ ابزاب کوي. نو ټول ډیفینیشن زمونږ سره یو سیز دی. ښه، دا پوینټ چې کوم دی دی له به اوس مونږ راشو چې سیل ماس از ډایرکټلی پروپورشنل ټو optical density. سیل ماس یا زمونږ سره چې کوم دی نو مټیریل ماس مطلب څومره مټیریل مونږ راغستی یا څومره سیلز مونږ راغستی په دې سسپنشن کې په دې سولوشن کې، نو هغه به زمونږ سره ډایرکټلی پروپورشنلی څه ته optical density ته. مطلب که مونږ ډیر سیل ماس زمونږ سره را سره وي نو optical density به ډیره وي، او که لږ سیل ماس را سره وي نو optical density به څه وي، کمه به وي. مطلب که زمونږ سره په سولوشن کې سلوټ ډیر وي نو optical density به ډیره وي، مطلب ډیر رزسټنس به شو کوي، لایټ به ډیر ابزاب کوي، مخکې به یې نه پرېږدي، نو د ده به optical density څه وي، ډیره به وي. او که فرض که سلوټ مقدار پکې کم وي نو دا به بیا زمونږ سره څه کوي، رزسټنس به لږ شو کوي او د ده به optical density څه وي، لږه به وي. د دې دی که مونږ یو دوه مثالونه واخلو نو دې باندې به تاسو ډیر ښه پوه شئ. یو مثال دا دی زمونږ سره او بل مثال دا. اولنۍ خبره انسیډنٹ لایټ، زمونږ سره چې کوم دی لایټ راغی، انسیډنٹ لایټ انکمینګ لایټ، ښه ډیوایډډ بای کوم چې زمونږ سره ټرانسمیټډ لایټ شو. نو که فرض که زمونږ سره دې کیس کې لیس ټرانسمیشن شوی وي، لږ ټرانسمیشن شوی وي، ډیر ابزاب شوی وي زمونږ سره، نو ښکاره خبره د مونږ دا ووایي چې څومره ډیر رزسټنس شو کوي دومره به optical density ډیره وي. خو که فرض که تاسو ویلیوز ته واړوئ په دې ایکویشن باندې نو چې په هغې باندې هم تاسو پوه شئ. مطلب انسیډنٹ لایټ فرض که زمونږ سره د لایټ انټنسټي یونټ زمونږ سره چونکې کینډله دی، نو که فرض که مونږ ووایو چې 100 کینډله لایټ راغی زمونږ سره او ټرانسمیشن زمونږ سره څومره وشو دي، 50 کینډله لایټ چې کوم دی زمونږ سره ټرانسمیشن وشو، نو 100 ډیوایډډ بای 50 نو د دې نه به زمونږ سره 2 ویلیو راشي. 100 ډیوایډډ بای 50 از ایکول ټو 2. نو که فرض که زه دا ووایم چې دا زمونږ سره ډیره ویلیو ده ایز کمپیر ټو دس ون، نو د دې مطلب دا شو چې په دې کې زمونږ سره ډیر مټیریل پریزنټ دی، ډیر مټیریل پکې پریزنټ دی، ځکه چې زمونږ سره لیس ټرانسمیشن وشو، ډیر ابزابشن وشو، لږ تی ټرانسمیشن وشو. دویم نمبر کیس لا که فرض که مونږ ووایو چې انسیډنٹ لایټ راغی زمونږ سره، لایټ زمونږ سره انسیډنٹ لایټ راغی او د دې نه زمونږ سره مور ټرانسمیشن وشو، مطلب لږ تی ابزاب شو، ډیر لاړو. که فرض که زه دا ووایم چې 100 کینډله لایټ راغی او دې نه زمونږ سره مور ټرانسمیشن وشو، مطلب 90 کینډله لایټ ټرانسمیشن وشو، صرف 10 چې کوم دی هغه زمونږ سره څه شو، ابزاب شو. نو د دې که فرض که 100 ډیوایډډ بای 90 نو د دې ویلیو په نسبت باندې به زمونږ سره د دې نه کم جواب راشي. نو زه به دا ووایم چې لیس ویلیو راکړه، چې لیس ویلیو راکړه نو زمونږ سره لیس مټیریل پکې پریزنټ دی. صحیح شو، مطلب چې مور ټرانسمیشن تی وشو، مطلب په دې کې لیس
سلوټ پریزنټ دی ځکه چې کوم دی نو د دنه ټرانسمیشن ډیر وشو. نو په دې کیس کې چې کوم دی که فرض کړه زه دا ووایم چې دا بره زموږ سره جوس دی نو که د جوس باندې مونږ لایټ را پرېږدو نو هغه به ډیر ابزاربنس وکړي لږ به ترې ټرانسمیشن وشي نو مونږ به ووایو چې د اپټیکل ډینسټي څه ده ډیره ده. او که فرض که مونږ د اوبو باندې انسیډنټ لایټ را پرېږدو نو د هغې نه به ډیر ټرانسمیشن وشي لږ غوندې به ابزارب شي نو مونږ به دا ووایو چې د اپټیکل ډینسټي څه ده کمه ده ځکه چې د لږ ابزاربنس وکړو. ښه انسټرومنټ لکه مونږ راشو چې په دې کوم قسم انسټرومنټ په دې سپیکټروفوټومیټري کې استعمالیږي نو په سپیکټروفوټومیټري کې زموږ سره spectrophotometer یو انسټرومنټ دی هغه استعمالیږي د ده کار څه دی میئرز دی اماؤنٹ absorbed and transmitted څومره لایټ زموږ سره ابزارب شو او څومره لایټ زموږ سره ټرانسمیټ شو نو دا زموږ سره میئر کوي څوک سپیکټروفوټومیټر میئر کوي. پرنسپلز دا زموږ سره په کم پرنسپلز باندې کار کوي سپیکټروفوټومیټر نو دا زموږ سره په بیئر لمبرټ لا باندې چې کوم دی نو کار کوي په دې پرنسپل باندې زموږ سره کار کوي. اوس بیئر لمبرټ لا څه څیز دی نو د اماؤنٹ اف لایټ ابزارب از ډایرکټلی پروپورشنل ټو کنسنټریشن اف سلوټ اینڈ تھکنیس اف سلوشن. دا کم لایټ چې ابزارب کیږي دا به زموږ سره ډایرکټلی پروپورشنل وي څه ته اماؤنٹ اف سلوټ ته مطلب په دې کې څومره سلوټ پریزنټ دی که فرض که ډیر سلوټ پریزنټ وي نو ډیر لایټ به ابزارب کیږي که لږ سلوټ پریزنټ وي لږ لایټ به ابزارب کیږي. دویمه خبره ده چې که دا دغه چې کوم زموږ سره بیکر مونږ واخلو یا کم کاوټ مونږ واخلو چې په هغې کې زموږ سره سلوشن پریزنټ دی نو که فرض که دا زموږ سره داسې دی نو که مونږ پې لایټ داسې را پرېږدو نو دته فاصله لږه ده لږه فاصله ده ورته نو لایټ به دې په اسانه باندې پاس شي. خو که فرض که زه ورته داسې کېدم نو فاصله ورته بیا ډېرېږي نو مطلب لایټ به لږ ډېر ابزارب کېږي. نو دا ډایرکټلی پروپورشنل دی څه ته تھکنیس ته چې څومره تھکنیس سیوا وي یو غټ څیز مونږ راواخلو د هغه نه لایټ پاس کوو نو د هغه تھکنیس سیوا دی نو په دې کې به ابزاربنس ډېر کېږي. او که فرض که مونږ نری څیز راواخلو نو د هغه نه به ابزاربنس لږ کېږي ټرانسمیشن به ډېر کېږي. او دغه شان کنسنټریشن خبره هم ده چې مطلب په دې کې ډېر سلوټ پریزنټ وي نو ډېر ابزاربنس به کېږي که لږ سلوټ پریزنټ وي لږ ابزاربنس به کېږي. نو دا زموږ سره پرنسپل شو. ریزلټ مونږ له ریزلټ څنګه راکوي نو ابزاربشن سپیکټرم چې کوم دی مونږ له ریزلټ راکولی شي صحیح شو. ابزاربشن سپیکټرم څه څیز دی shows the amount of light absorbed دا زموږ سره یو سپیکټرم چې کوم مونږ ډرا کو نو دا به زموږ سره هغه لایټ شو کوي کوم چې زموږ سره څه وي ابزارب شوی وي. فار ایگزامپل دا زموږ سره ابزاربشن سپیکټرم دی نو دې ځای کې لایټ نه دی ابزارب شوی دې ځای کې ډېر ابزارب شوی دی دې ځای کې لږ دی نو دا په دې مابین کې چې کوم دی مونږ له بیا دغه شانتي ویلو راکوي چې کم لایټ زموږ سره ابزارب شوی نو هغه به مونږ له ډېر لایټ ابزارب شوی نو ډېر پیک ته به ځي او که لږ لایټ ابزارب شوی وي نو لږ پیک به راکوي مونږ له. ښه اوس به مونږ راشو د دې ډایګرامیټیکل ریپرزنټیشن له چې سپیکټروفوټومیټري زموږ سره یو مشین وي خو په دې کې دننه کم پروسس کیږي نو هغه له به مونږ راشو. ډایګرامیټیکلی چې کوم دی یو خو په دې کې مونږ له لایټ سورس پکار وي مونږ خبره کوو چې انسیډنټ لایټ او ټرانسمیټډ لایټ نو مطلب لایټ پکار دی په دې کې نو لایټ سورس بلب چې کوم دی زموږ سره دی دا لایټ سورس به زموږ سره ښکاره به لایټ پروډیوس کوي. د دې دپاره به مونږ کولیمیټر چې کوم دی ولګو دا زموږ سره یو لینز دی نو دغه لینز به زموږ سره دا لایټ څه کوي فوکس کوي به چېرته به فوکس کوي په دې پریزم باندې به فوکس کوي. پریزم ته مونږ چې کوم دی مانوکرومیټر وایو پریزم نو په دې باندې به فوکس کوي. اوس دغه پریزم چې کوم دی دا به مونږ له 7 ډفرنټ کلرز راکوي. ویب ګیار چې کوم دی دا به مونږ له راکوي وایلټ انډیګو بلو ګرین یلو اورنج اینډ ریډ ویب ګیار صحیح شو. نو دا به مونږ له چې کوم دی 7 کلرز راکوي. دغه 7 کلرز چې کوم دی بیا دې خوا ورته مونږ څه لګولي ویولنت سلیکټر ویولنت سلیکټر مطلب د دې لایټ خپله ویولنت ده د ده خپله د ده خپله د ده خپله د هر یو لایټ خپله ویولنت ده نو د دې به سلیکشن کوي څوک دا سلیټ به سلیکشن کوي یو قسم لایټ به پرېږدي نور به نه پرېږدي ځکه ورته مونږ وایو چې ویولنت سلیکټر دا زموږ سره یو سلیټ دی. اوس دا پریزم چې کوم دی دا زموږ سره داسې مومنټ کوي داسې نه ده چې یو قسم لایټ صرف پرېږدي او نور نه پرېږدي دا داسې مومنټ کوي نو مطلب کله به د ده نمبر راځي دا به پاس کېږي دا نور به نه پاس کېږي کله به د ده نمبر راځي دا به پاس کېږي دا نور به نه پاس کېږي کله به د ده نمبر راځي دا نور به نه پاس کېږي. په دې طریقه باندې چې کوم دی دا زموږ سره لایټ پرېږدي او څه منع کوي د ځان سره. دې نه بعد کم لایټ چې زموږ سره پرېښودی شي هغه چې کوم انسیډنټ لایټ دی نو هغه به زموږ سره راشي په سلوشن باندې به پرېوځي دا زموږ سره سلوشن دی چې دا زموږ سره په کوټ کې موجود دی.
زمونږ سره چې کوم دی ابزاربنس یا لږ وشي یا ډېر وشي خو ابزاربنس وشي او د دې نه بعد زمونږ سره ټرانسمیټډ لایټ چې کوم دی دې خوا راځي. دې ته مونږ ټرانسمیټډ لایټ وایو، انټنسټي اف ټرانسمیټډ لایټ. ګوره په دې ځای کې چې کوم دی زمونږ سره برایټ لایټ دی او په دې ځای کې چې کوم دی زمونږ سره ډیم لایټ دی، ځکه چې څه دي ابزارب شوی دی دلته. دې نه بعد چې کوم دی زمونږ سره دلته ډیټیکټر لګېدلی وي، دا ډیټیکټر زمونږ سره ډیټیکشن وکړي. د څه ډیټیکشن وکړي چې څومره لایټ چې کوم دی دې خوا راپاس شو. ښه، او دغه ډیټیکشن چې کوم دی کله وشي نو دا بیا زمونږ سره ډسپلی چې کوم دی موجود وي هغه لی ورکړي، یا خو دا ډیجیټل ډسپلی وي مونږ لی په نم ویلیو کې چې راکړي. صحیح شو، 1 2 3 4 5 په دغه شان چې کوم دی ویلیو مونږ له راکړي، او یا چې کوم دی زمونږ سره ابزاربشن سپیکټرم راته جوړ کړي، یو څه قسم ډسپلی مونږ ته راکړي، څه ریزلټ مونږ ته چې کوم دی راکړي. اوس که فرض که دا مونږ له ډیجیټل ډسپلی ده او مونږ له یو ویلیو راکړي چې دومره لایټ چې کوم دی ټرانسمیټ شو، نو ښکاره خبره مونږ ته دې خوا پته لګي چې څومره لایټ د دې ځای نه اخوا ور روان دی، نو دا ویلیو مونږ ته معلوم وي، او څومره چې مونږ له دې ځای کې ډسپلی شو دا ویلیو مونږ ته معلوم وي. نو د دې ټول ویلیو نه به دا مونږ ماینس کو، نو مونږ ته به پته ولګي چې څومره لایټ دلته ابزارب شوی دی. ښه، دې نه علاوه چې کوم دی دا سپیکټروفوټومیټر زمونږ سره اصل کې په 2 ډیوایس باندې مشتمل دی. یو ته چې کوم دی مونږ وایو سپیکټرومیټر چې دا زمونږ سره په دې سیزونو باندې مشتمل دی. سپیکټرومیټر دا زمونږ سره هغه ډیوایس دی په کوم کې چې زمونږ سره لایټ سورس پیدا کیږي او بیا چې کوم دی نو فوکس کیږي، بیا زمونږ سره چې کوم دی نو ډیوایډ کیږي او بیا پکې سلیکشن کیږي د ویو لینث. نو دا زمونږ سره سپیکټرومیټر دی. او دا چې کوم دوه دي زمونږ سره ډیټیکټر او ډسپلی، مطلب دا زمونږ سره بیا ډیټیکشن کوي چې څومره لایټ زمونږ سره راغی څومره رانغی، او بیا ډسپلی چې کوم دی هغه ډسپلی کوي بیا مونږ ته. نو دې ته بیا مونږ فوټومیټر وایو، او دې ټول ته په شریکه باندې مونږ څه وایو، دې ته مونږ وایو سپیکټروفوټومیټر ورته وایو. امید دی چې ویډیو به ستاسو خوښه شوي وي. که خوښه شوي وي نو ضروري چې کوم دی نو لایک کوئ او د خپل فرینډز اینډ فیملی ممبر سره شیر کوئ. چینل در سره ضرور سبسکرایب کوئ. ډیره مننه.